سبین قرآن استا سرا مومن ادا سبین قرآن استا سرا مومن ادا دا غم القرآن دا غم الحزن دی. بسم الله الرحمن الرحیم. د منار اسلامی راډیو محترم اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم د قرآن ژباړې پروګرام شروع کیدونکو دی، زه ګل احمد توحیدی وړاندې کوونکی یم. الله رب العالمین دې زموږ او ستاسو د فائدې وړ وګرځي. یو سلو شپږ څلوېښتم آیات سورۃ الانعام اتمه پارا سورۃ الانعام آیات نمبر یو سلو شپږ څلوېښت. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر. مخکی آیاتونو کې الله رب العالمین رد وکړو په هغه تحریماتو چې هغه د غیر الله د پاره ای. د الله رب العالمین حلال په ځان باندې حرامول د غیر الله په نوم باندې، او به د هغه شیانو ذکر وکړو چې هغه حرام دي، چې هغه مرداره ده، وینه بیلو شوی او دارنګي غوخه د خنزیر، او هغه سجده د غیر الله په نوم باندې نظر شي. نو سوال پیدا شو چې کوم شیان الله رب العالمین حرام کړی، نو اخو به حرام یې کنه؟ نو جواب دا غینه دا شو چې هغه شیان چې الله په یهودو باندې بند کړی او حرام کړی، دا غوی د گناهونو د وجنه هغه حرام نه دی. وعلى الذين هادوا فق خلق باندې چې يهوديان دي، حرمنا حرام کړی منګه كل ذي ظفر، هر یو نکواله چې هغه نک لري نو هغه منګه پاغه باندې شیکړي حرام کړی، لکه شتر مرغ وخان او دارنګي شتر مرغان دا چې الله عز وجل په دې حرام کړی، او بعضی نور حیوانات چې هغه نکدار دي مرغۍ. ومن البقر والغنم، به د غواګانو او د قشان والغنم او د ګړو بيزونه، حرمنا عليهم حرام کړی مونږ په دې باندې شحومهما، وازګي داغي داغي وازګي الله رب العالمین په دې باندې حرام کړیو. نو الله عز وجل په دې باندې دا شیان حرام کړیو. د څه د وجنه حرام کړیو؟ د دې د وجنه چې دوی ګناهونه کول، لکه ورسته براشي، الا ما حملت ظهورهما، مگر هغه چې پورته کړی وي د دوی شاګانی، او الحوايا یا کلمو، او مختلطه بعزم یا ګډوډ شوی د اډوکی سره، د دې شیانو د دغې وازد اجازه ورته وه. نو الله رب العالمین چې دی دا ولې په دوی حرام کړیو؟ الله فرمایي ذلک جزایناهم ببغیهم، دا وه زموږ بدله دوی لرا، او سزا زموږ دوی لرا، ببغیهم په سبب د بغاوت او سرکشی د دوی. دوی سرکشی کوله، نافرمانی کوله، الله عز وجل دوی له سزا ورکړه. و انا لصادقون، والله موږ رښتینی یو. دلته انا او لام دواړه تاکید د پاره، او یقینا الله موږ رښتینی یو. او الله رب العالمین چې دی اصدق القائلین دی، د ټولو رښتینو نه الله ډیر رښتینی ذات دی. فإن کذبوک، کدا خلق تا دروغجن گنی او تا تا د دروغ نسبت کوي، استاد تکذیب کوي، نو ته صبر کوا. دلته کلام مقدر دی، بس ته صبر کوا. فقلت اویا ربکم ذو رحمت واسعه، رب ستاسی پراخ رحمت والا دی، او الله رب العالمین ساسی نه د عذاب رسکی د خپل رحم د وجنه، خو الله عذاب والام دی ګوره. ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين، او نو واپس کی اغه عذاب خپل الله رب العالمین د مجرمانو نه. ولا يرد، او نشو واپس کی دی بأسه، جنگ د الله مراتنا عذاب د الله دی، عن القوم المجرمين د مجرمانو نه، د قوم مجرمان نه، سوک چی مجرمانی دا غنه عذاب نو واپس کی، ان الله غل عذاب ور کی. بدل تا چی دی عطف د یو زت په بل زت باندې وشو، مخ کی زو رحمت واسعه، او پدې کې ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين، به الله رب العالمین پراخ رحمت والا دی پچا باندې دی، عل المؤمنین ومؤمنان باندې، او الله قهر او غصه والا دی، غضب والا دی پچا باندې، په هغه چا باندې چې هغه ناشکر دی، نافرمانه خلق دی. اوس دیات کې الله رب العالمین هغه غلط قول د مشرکانو یا دا غوی په هغه غلط دلیل باندې رد کړي، چې هغوی به دا ویل چې مونږ شرک اعتقادی یا عملی دا چې کوو، نو دا د الله په خوښه او په رضا باندې کوو، ځکه چې هر څه د هغه په خوښه باندې کیږي. نو زمونږ دا د شرک
کول چې دا هم د الله په خوښه باندې دي. الله په دوی باندې رد کوي. سیقول الذین اشرکوا زر د چوبو یا خلق چې مشرکان دي لو شاء الله که د الله خوښه شوې وي ما اشرکنا مونږ به شرک نه وی کړی ولا آباؤنا او نه زمونږ پلارانو به کړی وی ولا حرمنا او نه به وی حرام کړی مونږه من شین هیڅ یو شی هیڅ شی به مونږ نه وی حرام کړی. الله وی کذلک دق شان کذب الذین من قبلهم تکذیب کړو هغه خلکو من قبلهم چې د دوی نه مخکې وو دروغجنې ګڼلې وو د توحید لرا نسبت د دروغو کړی او توحید لرا هغه خلک چې د دوی نه مخکې وو کذلک کذب نو دې کې اشاره دې ته ده که چېرته د توحید په خلاف چې تاسو شرک کوئ دې باندې که د الله رضا وي نو ولې به ستاسو مخکني خلک یې هلاکو او عذاب یې ورته ورکوو تاسو دروغ وی الله رب العالمین هیچ چیرې د خپل بندگانو لپاره کفر او شرک نه خوښوي کذلک کذب الذین من قبلهم حتی تر دې پورې ذاقوا بأسنا چې وسکه هغوی عذاب زمونږ قل اوایا پیغمبره هل عندکم من علم ایا شته تاسو سره څه علم او څه دلیل فتخرجوه لنا چې ښکاره کې تاسو هغه مونږ لره یا پس ښکاره کې تاسو مونږ ته هغه خپل دلیل که تاسو سره یي که څه دلیل لرئ نو هغه را ښکاره کوي ان تتبعون الا الظن تاسو تابعداري نه کوئ مګر د ګمان پسې روانستئ و ان انتم او نه یې تاسو الا تخرصون مګر اټکلیان په تک کار کوونکي په اټکل کار کوونکي استئ نو دې کې اشاره وشوله چې دا خبرې چې دوی کوي د الله په باره کې دا اسې د دوی یو ګمانونه دي او د توک خبرې دي او سیقولو کې دا پیشونګوی ده او سیند پاره د استقبال دی معنی دا خبره به دوی وکړي او دا خبره مشرکانو کړې وه او کوبه قل اویا پیغمبره فلله الحجت البالغه پس خاص الله تعالی لر د دلیل پوره فلو شاء لهداکم اجمعین پس که د الله رب العالمین خوښه شوې نو تاسو ټول به په هدایت باندې ګرځولی وی لهداکم خامخا هدایت به کړی وی تاسو ته اجمعین ټولو ته قل سره چې بی الله رب العالمین د دوی نه دلیل طلب کوي چې د دوی علماو دی دلیل راوړي او دوی د خپلو علماو نه دلیل طلب کوي دوی سره دلیل نشته قل وای پیغمبره هلم شهداؤکم الذین یشهدون راو بلی تاسو او راولی تاسو هغه خپلو علما هغه کسان یشهدون چې هغوی بیان کوي او بیان والای د دې خبرې بیان وکړي چې ان الله یقینا الله تعالی حرم هذا حرام کړی دی دغه شی معنا دا دی کوم شیان چې دوی د ځان نه حراموي او هغه حرام نه وي او په هغې باندې دلیل وړاندې کوي نیشي وړاندې کوي فان شهیدو که دوی چې تا بیان وکړو بې دلیله نو پیغمبر ته الله فرمایي چې فلا تشهد معهم نو ته دوی سره بیان مه کوه د دوی ملګرتیا مه کوه او د دوی تابعداري مه کوه فلا تشهد معهم نو ته گواهی مه کوه د دوی سره معنا دا دی ته د دوی ملګرتیا مه کوه په دې بیان کې ولا تتبع اهواء الذین کذبوا بآیاتنا او مه روانېږه د خواهشاتو د هغه خلکو پسې چې هغوی دروغجن ګڼلي او د دروغو نسبت یې کړی بآیاتنا زموږ آیاتونو ته زمنګ اتنه دروغجن ګڼلې هغه ته دروغ نسبت کړي د دې خلکو تابعداري مکه وته کذبوا بآیاتنا والذین لا یؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون او هغه خلک چې ایمان نه لري په آخرت باندې دوی د خپل رب سره نور خلک برابرې په آخرت باندې ایمان د دوی نشته نو د الله سره شریکان جوړي او نور خلک د الله رب العالمین سره برابرې بدل د چې الذین کذبوا مخیات کی د دینا اغه مراد دی چې اغه درې اصول د کفر دی چې انکار د قیامت او دارنګي د قیامت نه انکار او شرک کول او دین د خپل خواهشاتو باندې بنا کول او داغه تابع ګرځول او په دې ورسېات کې الله رب العالمین به فرمایي چې ته د خلکو ته راشه زه تاسو ته اوس د حرامو بیان کوم او په دې کې ترغیب دی قرآن کریم ته د پار دفع کولو د عذرونو د خلکو د خلکو عذرونه دفع شي قل اوه پیغمبر تعالی او راشی اتلو ما حرم ربکم چولو ول مزه پتا سبانه آج حرام کړی دی پتا سبانه رب ستاسی اتلو چولو ول ما هغه سه حرمه چې حرام کړی دی ربکم رب ستاسی علیکم پتا سبانی الله تشرکو به شیئا دا چې د الله سره شریکان مگر زوی هیڅ شی الله تشرکو شرک م کوي به دی الله سره شی دی سیو شی مشرک کوي دی الله سره دا د الله حق دی معاذ تنهو تب نبی صلی الله علیه وسلم ویلو کنه
یا معاذ تو پویگی چی دا اللہ حق سے دے پا بندگانو و دا بندگانو حق پا اللہ بانے او اللہ و رسول خوب پویگی نبی صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل چی حق دا بندگانو چی دے پا اللہ بانے و دا اللہ رب العالمین پا بندگانو بانے غدا دے حق دا اللہ پا دے بندگانو دا جی دا بندگان دا اللہ بندگی ہو کی او دا اللہ سر چی شریک نکی او حق دا بندگانو پا اللہ بانے دا دے چا دا اللہ سر شریک نی جو کڑے ناغل عذاب ورنکی وبالوالدین احسان او مور پلار سر احسان کوئی مور پلار حق چی دے احسان دے ولا تقتلوا اولادکم او موجنی خپل اولاد من املاق دولگی دو وجنا خپل اولادو نمو وجنی نو گورا یو دا دے دی کی اخلاق اللہ رب العالمین انسانان لخی اخلاق دا دی چی دا اللہ سر با شریک نجوڑے دا اللہ بندگی با کے او مور پلار سر با احسان کے اولاد با دولگی دو وجنی نو وجنی دو وجه دو لگه نیو انسان خپل بچه وجنی دا دا مشرکانو خلقو عقیده جوڑا شو چا آغوی با اولادون پا دی وجه وجل چیارا آینده که منگا وگی نشو او لگه سر مخامخ نشو نحنو نرزقو کم منگا رزق درکو تاستا و ایا هم آغیتا اللہ و رازق خو زیمه او رزق ورکولو آلازاد زیمه نو دا ولی دا دی وجه نچیارا منگ با وگی شو اولادون وجنی دا اولاد وجل بین روا دی دا دی وجه نا نسل بندی چی ادا هم شرع کی نده بکار شرعان من دی نسل بندی بم انسانان نکی پا دینیت بانی چی دا زما بچی و بی سخوری او دا کم بدا رزق کی اللہ و رازق زیمه ولا تقربوا الفواحش او من ذکی تاسو الفواحش بے حیائی تا ما ظهر منها وما بطن کم چی خکاروی دی فحشاونا او کم چی پٹوی خکاراو پٹ بے حیائی نپری دی بے آغا انسان چی آغا بے حیائی کی او بے حیائی تا خلق دعوت کی او دارنگی بے حیائی طرف تلا من وخی دا انسان چی دی دا اللہ دیر بدش او دا پا معاشرہ کی او پا ٹولنہ کی چی دی دا مسلمان پا ٹولنہ کی دی انسان تا بد اخلاق انسان ویلے کی گی دی بد اخلاقی تا لمن والدہ نو اللہ وی فواحشو تا منز دیکھے گی بی حیائی تا کاراو پا ٹول نوزان ساتی ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق او موجن تاسو یو نفس لرا اغ نفس چی اللہ حرام کری مگر پا حق شرعی وجلشی چاہا قصاص تے ذالکم وسواکم بہی او حدیث کی راضی چی دو مسلمان مومن وینا تو یول دا جائز ندی مگر پا دری وجبانی یو دا چی سوگی قتل کری قاتل وی دا انسان دویم دا چی اسلام و دین پری دی مرتد شی او دریم دا چی وعدہ والاوی او زناو کی ذالکم وسواکم بہی پا دی بانی تاست نصحت کی اللہ رب العالمین لعلکم تعقلون دید پارا چی دا عقل نکار واخلی ذالکم پا دی کار بانے وسواکم بہی اللہ تاستا کلک حکم کی او کلک حکم در کبی او کلک وسیت کی تاستا پا دی بانے چی ما تولی نیدی بکار بیدل دا سوال دی چی ما حرم ربکم علیکم دیکھ خو بازی اوامر امروز تا ذکر دی کنے چی آغے کے روز تایات کے اللہ رب العالمین ذکر کی و اذا قلتم فاعدلو و اوفو الکیل والمیزان بالقسط نو دلتا دا ما حرم سمانا دا جواب دا آغین دا دے چی دلتا دا کلام کی تقدیر دے قل اوے پیغمبر تعالی و راشی اتلو چی زولو علم بتاسو بانے ما حرم ربکم آغا چی حرام کردے بتاسو بانے ربستاسی او دارنگی لازم دی او داغی مخالفت پتاسو بانے چی دی ندے پکارا یعنی مانا دا دے ما حرم ربکم علیکم مخالفت او داغی مخالفت پتاسو بانے اللہ حرام کرے دے آغا دا چی شرک بنکوئی او دارنگی کدے دے مخالفت مکو شرک مکو نو گناہ کے واقع کی گی اولاد بنوجنی که اولاد موجن گناہ کے واقع کی گی بے حیائی تا بنا نزدے کی گی او یو نفس با بغیر دے جرم شرعی نوجنی ولا تقربوا مال اليتيم وما نزك يگه مال اليتيم تا الا بالتي مگر پاغه طریقه باندې هي احسن چا غډی رخوی او د یتیم د مال ساتنه کوي کوي حتا تر دې پوري یبلغ اشده چې دا یتیم ورسیږي اغه حد د بلوغ ته بالغ شي او دارنګي به د مال ساتنه کولی شي واو فل کیل والمیزان او پورا ور کوي پیمانه او تول بالقسط په انصاف سره لا نکلف نفسا الا وسعها تکلیف کې ناچو موږ هیڅ یو نفس مگر دا غې د وس مطابق و اذا قلتم فاعدلوا کله چې وینا کوي نو عدل کوي وینا کې عدل کوي بدل دا قول چې دا عام دی
کدا په فیصله کولو کې وی یا شهادت کې وی یا دعوت او تبلیغ کې ټول کې عادل پکار دی. عادل په معنا د حق او رښتیا ویلو سره دی. د څه دپاره دا کارونه کوئ؟ دا د دې دپاره کوئ چې تقوا والا جوړ شي. ولو کان ذا قربا، اگر کا دا د چا دپاره چې گواهی کیدی شي نو دا خپلوان وي، نو بیا به هم په عدل او په انصاف باندې خبره کوئ. و بعهد الله اوفو، خو د الله په لفظونو باندې پوروالی کوئ. ذالکم وصاکم به، په دې باندې تاسو الله کلک حکم درکوي. لعلکم تذکرون، دې د پاره چې تاسو فن نصیحت واخلئ. تذکرون کی اشاره دې خبر ته دی چې د دغې کارونو نه ښایست او دارنګې ښکلا مه هیروئ او د دې حسن مه هیروئ. دې کارونو کې ښایست پروت دی، حسن پروت دی. و ان هذا ترغیب قرآن ته، او یقینا دا قرآن چې دی سورات وی مستقیما، دا زما لاره ده مستقیمه، الله وی برابر او سیده لاره ده. فتبعوه، ده پس سیده راشی. ولا تتبعوا السبل، او مروانی که تاسو ده مختلف لارو پسی. فتفرق بكم عن سبيله، و بڑی تاسو لاره ده الله ده سمی لارنا مختلف لارو او شیطانی لارو پسی مزی. ذالکم وصاکم به، پدی بانی اللہ تاسو تکلک حکم در کئی. لعلکم تتقون، دید پار چی تاسو متقیان شی. اللہ رب العالمین دا حکم دید پار تاسو تکی چی تاسو کی تقوی پیدا شی، دا اللہ دا عذاب نخلاش. ثم آتینا موسی الکتاب تماما علی الذی، بیدا خبر آوری چور کرده دی منگا موسی علیہ السلام دا کتاب تماما علی الذی، دا پار دا پورا کولو دا نعمت پا آغی چابانی. احسنا، چا آغی خیستا عمل کرده دی او نیک عمل دی. و تفصیل لکل شیء، او وضاحت ده هر ضروری مسئلے ده پارا. و هدن و رحمت لعلهم بلقاء ربهم یؤمنون، او هدایت او رحمت ده ده پارا چی دوی ده اللہ رب العالمین چی ده دوی رب ده ده آغی پا ملاقات بان یقین ہو کی اللہ رب العالمین ده ده هدایت دین گرزولے او رحمت ده گرزولے ده پار ده آغا چا چا آغی کی ایمان وی. بے احسنا علی الذی احسنا، یا خود دینا مراد موسیٰ علیہ السلام دے، یا ہر آغا سوک دے چی نیک عمل کی تقوی والا انسان وی، متقی انسان وی. او اللہ رب العالمین موسیٰ علیہ السلام دے کتاب برکر دا آغی کی ہر ضروری مسئلہ اللہ رب العالمین دے خلق دو پارا کارا کردے وا، و دا آغی وضاحت بک کردے و اس ترغیب دے قرآن کریم تا. و هذا کتاب، او دا عظیم شان کتاب دے. انزلناه، چو منگ نازل کرے دلرا مبارکون، دا برکت ندک کتاب دے. فتبعوه، دا دے کتاب تابداری وکی، دا دے قرآن تابداری وکی. واتقو، او زان دا مخالفت دا دے کتابنا، او زان بچ کے دا مخالفت دا کتاب دا اللہ رب العالمین. واتقو، تقوی زان کی پیدا کی، تقوا به جامع لفظ دی. د هر ګناه نه ځان ساتل، او خاص کر د مخالفت د دې کتاب نه ځان ساتل تقوا په دې معنا ده. لعلکم ترحمون، د دې لپاره چې په تاسو باندې رحم وشي، یا شاید چې په تاسو باندې رحم وشي. لعلکم ترحمون، معلومیږي دا چې د الله رب العالمین کتاب چې قرآن دی، دا د برکت کتاب دی، او دارنګې د تقوا کتاب دی، د الله د رحم باعث ګرځیږي دا کتاب. ان تقولوا، د دې لپاره چې تاسو ونوي وي، انما انزل الكتاب، چې یقینا دا کتاب نازل کړی شو. علی طائفتین، په دوو ډلو، من قبلنا، زمنګ نه مخکي. و ان كنا عن دراستهم لغافلين، او خامخا موږ د هغې د درس نه او د زده کړې نه غافل او نه خبر او، نو موږ ته خبر نو. او تقول، یا دا ونوي وي، لو انا انزل علينا الكتاب، که په مونږ کتاب نازل شوی، لکن اهدا منهم، مونږ به د دوی نه ډېر په هدایت کې وو. ځکه چې د مکې مشرکانو به ویلې چې یاره مونږ کې استعداد زیات دی د یهودو نصارو نه. فقد جاءکم بینة من ربکم، په تا کې تاسو ته راغی، بینة من ربکم، ښکاره دلیل د جانب د رب ساسې نه، واضح بیان تاسو ته راغی. بینه، واضح بیان، ښکاره بیان راغی تاسو جانب رب ساسې نه. و هدن، و هدایت، و رحمت. فمن ازلم، پسوک در دل و ظالم، مم من دا اچانا کذب بی آیات اللہ، چو دروغ جن گنی دا اللہ یتونا، و سو دفع عنها، او مخاری دا غینا. امام ابن کثیر وی چی دی که متعدی چی دی دا لازمین بہتر دی، و سو دفع عنها، خلق و مختینا آلی، خلق تینا بلخوات متوجی کئی. سنجز اللذین یسدفون عن آیاتنا، زدش سزا بورکو منگ حق کسان تا اللہ وی چاوی مخ گرزوی زمنگ دا آتوننا. سنجزی اللذین یسدفون عن آیاتنا، دا اللہ دا آتون سوک مخ گرزی، اللہ غیل سخت سزاگان ورکی. قرآن کریم کی اللہ فرمائی، ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشتا ضنکا، سوک چز ما دا قرآن و ذکر نا و یاداش نا مخ آلی، نزبر تا جون تنگ جون دور کما، قیامت کی بیرون را پاسو ما.
اللہ رب العالمین فرمائے دل اون بس سزا اور کو سنگ سزا اور کو سنگ بدلہ اور کو اللہ وی سوء العذاب ناکار عذابنا بد بد عذابنا بما كانوا يستفون بسبب داغی چی دوی مخ کرزی او مخ اڑی هل ينظرون دوی انتظار نکی مگر دے خبر انتظار کی ان تأتیهم الملائکة چو ملائک دوی تراش او یأتی ربک یا راشی دوی طرفستا او یأتی بعض آیات ربک یا راشی بازی نخی درفستا ملائک راشی او دا اللہ بازی نخی راشی چاگا المر دا مغرب نراخی جولی یوم یأتی بعض آیات ربک پاغ وخ چراش بازی نخی درفستا لا ینفع نفسا ایمانها فیدا بنور کی او نفس ایمان داغی لم تکن آمنت لم تکن چنو دے آمنت چی ایمان راوڑیو من قبل مخی او کسبت فی ایمانها خیرہ او نو کڑ دی پخپل ایمان کی دے خیر عمل مانا دا دے چکلا روح دے انسان مری تراشی یا المر چی دے دا دا مغرب نراوخی جی چکم زی کی پریوزی نو دا غیزن المر راوخی جی دا پریوتو دا زینہ او دا بتل ارض کل راوزی نو دے وقتی او بید انسان ایمان چی دے راولل نقبلی گی یو او کل چی دے ایمان پا حالت کی نیک عمال نکڑے اس بے نیک عمل انسان لفیدہ نور کی قل انتظرو انا منتظرون وے پیغمبر انتظار کوئے تاسو یقین منگم انتظار کوئے ان کیو بد انتظار کوئے دا اللہ عذاب بپتا سی رازی چی تاسو مخالفت کوئے نافرمانی کوئے بیدلتا و یعتی ربک او ستا رب براشی دا اللہ دا پار راتلل دا ثابت دی کما یلیق و بشانه دا اللہ دا شان سر سنگ مناسب بی تشبیہ و تمثیل او دارنگ تعطیل بینکو و سا اللہ رب العالمین چی دی دا آغی انسانانو حال بینی او آغا چاہتا زورونا ورکی چا آغوی دا خپل دین گرد وٹ کردو او نبی صلی اللہ علیہ وسلم براعت دا آغی نذکر کی چی پیغمبر تا دوی سر پا اس کار کیم شریک نی تا دوی نا جدائی او دی کی بے رد دے پا خلق و زور ندا چی قرآن و سنت پریخی او نور لارو پس روان شوی ان اللذین یقینا خلق فرقو و بعضی قرآتو کی فارقو مراغلے دا خپل دین نا جدا شوی یا فرقو دینهم ٹوٹی ٹوٹی کرے خپل دین وکانو شیع عوید مختلف ڈلے لست منهم نیت دو دین فی شین پا حصی و کار کی تب دی کی دو دی پا حصی و کار کی دو سرس تعلق نہ لریتا انما امرهم الى الله یقینا فیصلہ دو دی و امر دی سپارل شوی دی اللہ تا امرهم الى الله بس اللہ تا سپارل شوی اللہ با دو سر حساب کی ثم ینبئوهم بے بخبر ورکی دیتا بے ما کانو یفعلون پا سبانی چو دی کئی کم کارونا چو دی کئی اللہ با داغی خبر دیتا ورکی چتا سدا کارونا کڑی دا ہم یو قسم تا دیتا توبیخ دی او چلنج دا دیتا اس کو عمل کوئی گورا دا دی عمل سزا بارتا بے ملاوی گی من جا ابی الحسنت فلہو عشر امثالها چاچ راتا کو خپیوئی نیکے بانی نو داغت پار لس داغی پشان نیک عمل لی داغی اجر دی من جا سوک چراغی بالحسنت پیو نیک عمل سرا نو فلہو دا دا پار عشر امثالها لس چند ثواب دا حقی دی دا غی عمل لی دا دا اللہ دیر مہربانی دا کچا یو گناہ وکلا اما غمر سزا ورطا ملاوی گی او کچا یو نیک عملو کو یو پلس اللہ غلا جرور کی ومن جا ابی سیعاتی چاچ راتا وکو پیو گناہ بانی و پیو بدکار بانی نو فلا یجزا بدلن ورکی اغیت اللہ رب العالمین اغیل بدلنیش ورکی دی الا مثلها مگر پشان دا غی مگر پا مثل دا غی نا پشان دا غی اما غمرا یو پا یو بانی آغتا چی دی سزا ملاوی گی وهم لا یظلمون او پا دی بای ظلم نشکی دی قل او پیغمبرا اننی یقینا زچی ما هدانی ربی هدایت کرے ما تا رب زما او کلکڑے مزا رب زما الى صراط مستقیم پا مستقیم علا ربانی دینن چی دین دی کیا من مضبوط مضبوط دین دی او کلک دین دی ملت ابراہیم چاغا ملت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دے حنیفن چ کلکو پ توحید بانی کلک موحدو نو اللہ رب العالمین ما تنی غلا را خود لدا اننی ہدانی ربی الی صراط مستقیم یقینا ما تا خود رب زما اغنی غلا را چاغا دین دے مضبوط او کلک ملت ابراہیم ملت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام او اغه چه ده حنیفا چکلک موحد و ما کان من المشرکین نو ده مشرکان ده جمله او ده دلنه قل او پیغمبرا ان صلاتي و نسکی یقینا منزما بدنی عبادت و نسکی قربانی زما مالی عبادت و محیای او جون زما و مماتی او مرگ زما لله ده الله په اختیار کړي او خاص الله رب العالمین لره دی دبل چا اختیار پکې نه چلیږي
لله دا الله دا پار دا رب العالمين چه رب دا طول عالم دي دا طول مخلوقات و رب دي لا شريك له نشت حس برخ والا دا دغي الله سر له دي الله سر و بذالك امرتو و دي سر ما تا حكم شوه دي و انا اول المسلمين اوز اول دا توحيد والاو نيم اول دا منون کو نيم قل اغير الله ابغي ربا و يا بغير دا الله نزبل رب لطوم بل اله لطوم او حال دا چې دغه الله رب العالمین چې دی او هو رب کل شیء دا رب د هر یو شی دی دا الله رب العالمین د هر شی رب دی او تربیت کوونکی دی او معلومیږي دا چې په دنیا کې او دارنګي په دې عالم کې برا او خطا بل مدبر او کارساز او مشکل کشا نشتا رد په سوچ غوسان او قطبان دا د دې عالم او د دنیا تدبیر کوونکی غنی ولا تكسب كل نفس الا عليها او کسب نکي هر یو نفس د ګنا الا عليها مگر سزا پاغي باندې وي بد عمل چې هر څوک کوي نو داغه سزا په امق انسان باندې بل چې الله رب العالمین داغه سزا نه ورکي کله چې دا بل انسان د دې د ګنا په کولو کې پاغه باندې باعث او سبب نه جوړ شوی د دې نه دا خبره معلومیږي کله انسان اغه گمراهی ته خلق دعوت کئ نور خلق به گمراش نو د دې د گمراهی د دعوت سزا و په د باندې می چې کله دې گمراهی ته دعوت کړي واغه گمراشه وي دي نو اغه لو په خپل برخه پوره د عذاب نه یود د پاره خپل پوره د عذاب نه برخه چې د باعث د گمراهی دی انسان جوړ شوی دی ولا تزر وازره وزر اخرى او د قشان نشي پورته کولی یو بوجون کې یو بارون کې بار د بلچا ثم الى ربكم مرجعكم ثم الى ربكم بے رب ستاسی طرف تا چھ دے مرجعكم واپس ستاسی دا فینبئکم خبر بدے کتاب سب ما کنتم فیہ تختلفون پا سب انشتاس پا کی اختلاف کوئی وہو الذی اللہ ذات جعلکم چھ گرزولی تاس او وی گرزولی تاسی خلائف الارض آباد یو بل پسی پزمک کی ورفع بعضکم فوق بعض درجات او پرتکڑی اللہ رب العالمین بعض استا سی دا پاس دا بعض درجی لیبلوکم فی ما آتاکم دا دید پارا چی امتحانو کی پتا سبان پاغسی کی چلا تاس در کرے ان ربک یقین رب ستا چی دے سریع العقاب تیز عذاب والا دے اللہ رب العالمین چی دے تیز حساب والا و تیز عذاب والا دے سریع العقاب او زر عذاب والا دے او زر عذاب ورکون کے دے اللہ رب العالمین انسان لڈیر زر عذاب ورکی وانه ودق اللہ چی لغفور رحیم دیر بخون کے مہربان ذات تے بیدی کی اشارہ دے خبر تدا چی پو دنیا کی انسانان باید دا اللہ رب العالمین نا خوف و ویرم ولری او دا اللہ رب العالمین نا چی دے تم و امیدم ولری قرآن کریم کے اللہ فرمائی لا تقنطوا من رحمت اللہ دا اللہ دا رحمت نا منا امید کی گی لیکن قرآن کریم کے اللہ دام فرمائی ان ربک سریع العقاب اللہ تیز او زر سزا اور کون کے دے او دقشان قرآن کریم کے دام راجی چی اللہ رب العالمین دا دیر سخ نیولو والا ذات دے دا اللہ نیوکا نیول دیر سخ دے دا دیو جنا منگا و تاسی باید دا اللہ رب العالمین لیوی خوا یرہ او یرہ باید زمنگا زیادی او دا بل خوانا دا اللہ نا دا امید او تمساتل دا بایدو کو او دی آت کی دا اشارہ دی خبر توشلا چې دنیا کې امتحانات او ازمایښتونه دا الله رب العالمین په انسانانو کې چې سی ورته ورکړي په دې کې د الله طرف نه امتحان دی کدا صحت دی که ځواني ده که مال دی که عزت دی که اولاد دی که دارایي ده او که هر شی دی او که علم او پوهه ده که دا د الله دپاره استعمال شو نو دا نعمت دی که د الله په خلاف استعمال شو یا د الله رب العالمین په نافرمانۍ کې استعمال شو بیا دا ټول سبب د عذاب دی وبالله تعالی التوفیق.